ملګرو ویډیو هتا سو کتلا چې نن ویلاګ د سحا والی سره دی دا ملګرو لپاره سوک چې ډیر زیات خورا ځان دي زما په شان ډیر زیات خوري دي دا غو د پاره نن سنوي د پېښور مشهور بازار ګنټګر ته تللی او حال ته مونږ کتلې دي چې چام څنګه جوړیږي چام به تاسو خوړلې وي خو دا په یو نوي طریقه باندې او په ښه طریقه باندې پخیږي څنګه پخیږي په نن ویلاګ کې دا غ ټولو خوراکیانو ملګرو لپاره چې څوک خوراک سره ډېرې مینې لري او څوک غواړي چې دا چام وخوري نو راځئ چې دغه چام وګورو چې څنګه جوړیږي ہماری طرف دیکھ